Bismillahirrahmanirrahim. Gulone mi shusve yor bia akhpal topic tarap taroshi. Wazanan pa page layout se ch der jot important ta o dito se gulone che se mara print ta print asli pa computer se print ta gulone. Ar sai vezda ki ho print we der ta gulone wi print da da der jot gulone da. Pa da gulone told the page setup na shi. Da jda kin de mi chu sara gulone da ni da di ka vida ga na da ni da ga da. Da de mito sara de dezina unsa de zei pere da total page setup da mito sanam pada bunde khabara ki je da page setup se de nana tsai di mito nan pada bunde da ji e de pora ji kim di kase to se awal kho page lay out taro se page lay out ka page lay out to se hum se vilode da de hum da alt ki we wai de alt ki na baat ji kim do page lay out se khali pi wai pa alt pa se pi wai che pi wai guna direct roll lo da de mito tsai da mito page lay out ta je pa se mito se nan da ga ga wi ai acha awal je kimdi gulone margin de mosara margin tri tavi margin dat tri tavi kase da point da ki chikala mito se likal ki kana likal de mito sara der likal me vir sara sabote parato se print ke tashai ke be der ka gazdar ta purat tri der khabar ay pesda suni e dege na baad bhi je kim do to se ka for example mo da likal der ta ukal de na baad da mito sara likal rol da likal je kimdi gulone de da sang ke da ni da khabar na do pse da chi da kim gulone da gazi do kase da ni de de na un sa de zai pere da khali do ina da و ی دی خلی زوینه اون سایت دی زی پر دا دتا ګلونه مارجن ورته وی خاصیا ورته وی خاصیا د متوس خلک هم خاصیا بلی خبره نه پوي شي کنه دی خاصیا ور کول دی ګلونه په دا خاصیا باندې خبره کړل دی چې میجو خاصیا کینه نه کیدنی دا ټاپک باندې زیس خبره ده کوم چې په دا باندې دا غیری کسې په دا شی چې کیم دی دا تر وخ لې نارمل توڅه کله استعمال وی دا توڅه یا نارمل استعمال وی نارمل ډیر استعمال وی بس نارمل ا دی غنه بعد نه راسته پشه دا چې سم را دی دا دنی ویني دا میرا رول دا پلون کای دا پلون کای پلون کای نه توسنا کا چرتا خطو کې دو دا داینی دا نیرو دا پر نیرو شي توستا څه پته راګیږي چې نیرو دا توس رو شي ان بعد وګلو نه پرینټر ور شي په پرینټ شي تکلا توس دادی کسې توسا بدلتا پدر کې اچھا دا د مو سره نیرو شو داینی دا دی ورته راکسې توسې ا دینه بچ کلا توسې پرینټ کې توسې اول مرجن ورته کسې چې کلا دا نارمل وخلا په نارمل شي توسې وکړي چې نارمل شي مو سره سره خبره ودو شي توس رو شي داینی پدا دې چې توس وکړي هغه ول نیرو وا دا دینه هم وکړل غانا ول وګلو نیرو وا دازي چې کوم درش کی ستر ولا اویر کو دې ته چې کوم توسې کلاس پرنٹ کے پرنٹ آر صاحب گلوں نے اوکے جناب چکلا تو سے پرنٹ کے دس ورشی تو سے نرو خلی نرو خبر نہ پوچھے گا نا نرو تو سلیکٹ کا وے اے دینا بعد اورینٹیشن دا اورینٹیشن گلوں دا دی تو امپورٹنٹ تھا کلا چے میٹو سے یو شای چے مدو میٹو سے پرنٹ کا وی خوا گا دے پرنٹ کا ولے ول داس کے سم خبر ا وچ اگا پ ویز دولی سے وی یعنی ویز دو گون دے وی ویز دا دا وچ کا چیر تا دے تول نیکل گلوں نے پدا لیول بندے وی کسے در تو شای کا دلیکل دے داس کے سم ویز دولا وی یعنی داس کے سم بیا وی دیغه تا توس تشای کی ا دیغه تا وی تو سے پدا غشی یعنی پدا شے تا وشایا تو سے تشای و خلی کسی دادی سو کا در تا وشایا دادی ز بیا در تا خل کسی دا مارجن دا غچ کیم دا اورینٹیشن دا تشی دا پورا دا خبر تا وشایا کا چرتا دی تولی کل داس کے سمیدا نی داس وینے نی کل دے داس کے سمیدا داس کے سم ا دی دے پورا وی می تو تشای و خلی و کا چرتا دی تولی کل داس کے سمیدا پلن ولا وی پرشے لکھ یو ٹیبل نی ٹیبل آ چکر میرو جوڑا وی آخو پلن والا دا اے دے پورا دا کاغذ وی دا سپر تاڑا وی اس وی دے گے دے پورا چی کم دی گلونے میٹو ستشائی کی میٹو چکل دا گا و خلی بیا وی پدا سے چی کم دا میٹو سیدنی می گلونے دا انی دیتا وی برسی دیتا چکر میٹو دیتا روشی اے دینا بعد میٹو چی کم دو پدا دی بندے کلیک کی دا انی دا انی دا وڑی کس کازو میٹو سے پدا بندے کلیک کی ضرور والا پدا دی منے کلیک کرو دا رول دا پورٹریٹ تا پورٹریٹ مین دیٹ پورٹریٹ تا یو لینڈسکیپ تا دا دی وکسے یو لینڈسکیپ تا یو پورٹریٹ تا پورٹریٹ تا سائی دی وہ لینڈسکیپ تا سائی گلونے کسے یہ دا پورٹریٹ تا دا اینی داس قسم چی وڑی کس کوی نظر تا اوشان یہ دا اینی دا پورٹریٹ شو دا داس قسم دا وی دا پورٹریٹ شو وہ لینڈسکیپ داس قسم چی چپلن والا ای پسے اس میٹو دے ریمی بیا یور پدا دی بندے میٹو تسائی کی پدا دی بندے میٹو سے کلک کی دوبر تمی چ پورٹریٹ نا متر لینڈسکیپ یہ کا اچھا لینڈسکیپ یہ کرو متو لینڈسکیپ سے پتہ لگے جی زوی دریما پرنٹ تا پ پرنٹ سے وچ کمدو زدا وے تو سے کسے دا لکا اس کے سم پیچھے دے بندے دو کنا گلونے دا گا شای چ دا کیم دے میٹو سرا دا دانی دا دی تو اس کسے دا دوائی مدو دانی دا دوائی مدو دمر بغلی دی وسے دا اوالے تر دی میں دا دوائی مت تو ورسے دانی دا وی نے دا دا تو سی وی نہیں کنا دا میٹو سرا والا گا شوا اے زج کی مدو اس کے بٹنو ایا اے دے نہ بات پتہ سے زب یا کلک کلک زب تویں چ نا پورٹریٹ پورٹریٹ تر خلا دا والا ور تر خلا اوالا تو اس کے سی بیا ولو سی دا گاسو تو پتہ نہ لگے جی چ کلا روسے گلونے پرنٹ تا پرنٹ تو اس کے سی دا لکا سرنګ دني دوی مروډه سره ستانه 1 اف 1 شوتا دی کنه شو سره دا غری کلاج توس کی ځای کسي دني داغ دی ګلونه په دا وی سي میټو سکل سي چې کیم دی دني داري دني دا 1 اف 1 دو دا دی سم مطلب چې په دا ټوله بوندې دا غي وار تا غار شو دني دا یو
درته جوړه شوه ګلونه او په دبل سیب کین طرف باندې وی ګلونه په دبل سی چې کومه د پلان ولا درکا وی کاتو چیرته کتل وی دا خپلون ولا چې کړه میټو ستر وکړلو ها دني داس کې سمپلون و دا تیر کړه داسه داس وی دا پورت دا غته شو دا لند سکیپ شو پورټریټ وی چې کومه د میټو طرف تشای وی هغه د پوسنا د کیس په طرف باندې وی دني داس کې سم وی دا خبره نه پوهیږي کنه دا ته په لیکل باندې نه حساب دا کته لیکل په پلان ولې باندې وی کپ کومړي تو شو ګلونه نه خالي ورګوي بیا خبره نه پوهیږي کنه اته مطلب ګلونه سایز دا پسای شي کسې داس دا کې چې دا قسم کې سم دی دا ټول کو چې کله تاسو لور شي دی پرنټ دی ولنه پرشنه وکي یو لیټر سایز دا و یو اے 4 سایز دا دا ډېر جوت استعمال لري دا نه استعمال لري خود دا ډېر جوت استعمال لري چې سمره فوټو ټیبل دی کنه اګه خپل هغه غوټ غوټ چې د کیم ګلونې دی غاول ورتنګای شي وی کنه دا کاغذ ډېر پټاک بندل یی شي وی په دا خپل پوسټ کې وی لیټر سایز و اے 4 سایز تو چرته خو 115 ته ولاږي جی اې دې ته پر تو سره کې کسې اول دا لیټر سایز دا دا لیټر سایز دا اکثر تو دا د وخت توي و یو ګلونه اے 4 سایز دا اے 4 چې کله 4 وخلې کسې اے 4 شه و په غاښه سپارښتا روښې دیتا دا مو اے 4 وخستو تو څه کسې دا لیکل تو کسې دې پر غلې دي اې دینه بعد چې کله د پلوټ شو دا لیټر سایز کو په لیټر سایز سو ودا اسرنګر سي دښ کې وکموله ګدای دینه بعد ګلونه روغله پرنٹ مې وکړلو پرنٹ تو کسې دا لیکل پله پته درته لګی دي توستا ا دېغه نه باڅ کیم دی ګلونه زب یا پرغللم خو توسو په داس وای زیسه و توسه داغه لیټر سایز او اف 4 سایز دا نیرا چې د کیم دی داغه دی خو د میرو ډیر نه استعمالوي دا انولپ انولپ مارجن شو لپلون کای شي شو انولپ چې د کیم ګلونه داغه وړه وړه چټې نه دی پتا مونږ خالق لیکل وکړه دا لیټر په پول پولوګه ا دا سایز دا ګلونه ا توس میرو چارې دی سره دو درته وشان یو خالی چې کلا توسه مخ پر اچار کې پتا ټول عمر شوه تو دنا ته ویریا نو شي یو وی دنی داشا استعمالوي دنی داغه درترا او بل چې کیم دا ګلونه میچ درای نه دادا دا دوا دی سره میرو خلی دا دوا استعمالوي ا دغه نه بعد چې کیم دی ګلونه پر ول کالم تا کالم دیتا استعمالوي چې دا ګلونه په غاښ استعمالوي ډیر زیوت پ اخباره شډه روسی اخبار څخه تاسو کتلی وی کسي دا یو کالم شو ټول دا ټول یو کالم دا ا دینه بعد پروسی ګلونه دا کالم ټو شو کچیر ته میټو سوکسي دا اخبار تاسو وکسي کسي دا پرسو دغه نه بعد چې کیم دی ګلونه ته پروغله لدا ته سوي نه دا ته سوي نه کنه په کالم دا کالمینه دی په شاغه دی انګلیش ول چې کیم اخبار دا ګلونه ا طریقه درته ورشای کچیر ته توسه دا نو خلې دنه بعد پروشه دنه 3 کالمینه په درې کالمې شوی دا خبره درې کالم توسه پرنٹ پریوتا توسه ورشای توسه کیسه ګلونه درې کالمې نه شول دا اخبار دی انګلیش اخبار توس کتره دا کنه ا ټوله داس کیسه خبره وی ګلونه ا دینه بعد کسې دا دی ته وای چې لیفت سایډ دا کام وی توسه وی نه لیفت سایډ درش کی ستروی او رائټ سایډ درش کی کام وی توسه وی نه غنا دا توسه کلیک وکي توسه بیا وکي ټوله پرنٹ پریویو وکسي توسه بیا پروشي پرنٹ پریویو پدا باندې کلیک وکي په پرنٹ پریویو باندې توسه وی نه دوته وسرانګه وی دوته وی رائټ سایډ وی کام وی او لیفت سایډ وی درش کی زیوت وی ګلونه توسه بیا پروشي دغه نه بعد اچھا اول میز خو غډوی کنا کالم ته وروشي دني توسه وی نه دا 300 دا رائټ سایډ شو اس امور کالم دا چې کوم د میټو سپیر سره وای مور کالم مطلب ته شو هغه شای چې د کیم میټو دولتا وینو ګلونه دایني دولتا دولتا میچ د کیم ویلو کالم شي د میټو دولتا ویلا شي کسي پروشي دا دې مونږ کلیک وکي مور کالم وای کسي کاوال یو سایز غوړې دولتا خپل ته وشای یو سایز کده دوی ول غوړې کده درې ول غوړې کده یو طرف شای طرف ته یو تی کام دای کام دایني بل دا کام داس کې سم د بل توسه وکسي اچھا دا خو دول شول ا دینه بعد چې کیم دی ګلونه دا توسه وکسي دا طرف ته داس کې سم دا درې کې ته بیا جنا دې درې غول دوی خو ا دې په میون شدا لیک آوی په بچو باندې ډیکشنری جوړ مده په دغه بارش مده نه نه لیکلی دلی دی ګلونه ا دانی دا خبره توسه کې صحیح سی په ځواب اچھا دا څنګه خبره دو په شې تو څوک سي کیس پروشي دا څه کې صحیح زلي کل ک پدای وشه یا ز پدا شې دی کل کو مو د لیکل می دا مې رسکی کام کړل ګلونه دا لیکل چې سمره دی په 30 دا نه دا وی نه دا لیکل مو کام کړل دینه بعد می دا لیکل می کام کړل دا لیکل چې کلا ځان کسې د اندالیکل میټول کام کړل دا ختم کوم ځه چې دالیکل ز ختم ک ګلونه وزدا بلا لیکا ختم دالیکا نو دالیکا دالیکا و کیم ټیم پره وی چې سه پره دولتا د تو سرا سوي پشه چې نی وی ته خوري دا ختم شو کنه ای ځان دا وی لیکل کسې د اخبارو طریقا در ته وشای ګلونه دا زې مادرې مکل دا مادرې کړ دا زې لیکل کوم چې ز سه پره بلې لیکه تطلا نو نشته لیکا ز لیکل کا سه فار ایگزامپل مو لیکل وکړ کسې چې کلا ز بلا لیکا جوړې دي به تو سه ډایرک کسې کسې دنی دا کسې دا عمر دا لیکا رولا ډایرک لیکا جوړا شو خو داس دا کی زرا چې دا لیکا چې کیمو دنی پوت بلخ پر جوړ شي بلا لیکا وي د ایګر ټیم نه بعد جوړې شي اس داس دا کی چې دا دې ته بل ډیر لیکل نشه کړای دا لیکل ته پیرا کاوي ته ولې دلته لیکل کې په بعد خو مې درې دي کنه یعنی داس کې سم چې تل لیکل کې دنی دا لیکل شول دا دا اس چې سپره ته دا در خاتم نوي دا کالم دنی ته سوي دی دا کالم
i-am rea nășta. Ce călăză de el roșan, dar ne-i de depărată. Tot surit-o? Da. Da. Dar e că jorșo gana. E de gână bat că certa de to, tă dolta e, pe tot bânde baianru hatăm șo. Da baianru hatăm șo. Da pe bat că tot bani de la vii gana. Da baian khali de de da. Da baianru hatăm șo. Tu vei acea bal baian da de depără, tot să șai că e gulo ne, tot să vei da gazi că se roșai calăm. Page break ta, calăm break ta, na, calăm break șo, tot să urit-o. Ani bădita direct topul da gaz, tot să-i căl dolta, nu știu că e zbeli căl ca. چې سپره دالی کل درخاتم نیوی ته ببل شه تو سمه خبره وکړه دا اندازې کې صحیح په انګلیش اخبار شه یعنی دا ویني دا دا څنګه چې ته دولتا د موس روح له ته دولتا کلیفو کنه ګلون چار نو کو دا ته شي کې ته دولتا وی لوړ وی ته نکل پیرا کوي کته وی چې نه دا خبره ختم شه بل خو ډایرکټ په لیکای ډایرکټ روشه کالم تا کالم دا وای چې کالم وای ډایرکټ نه غل نه بل خبره شي شو خو خوري دا کنه دا ګلون دې دې پورا دا اسې دې نه بعد چې کیم دې ګلونې بیا روشي مور تا په مور شه دا لاین د کنور کوي بس درې کا کنه څه خبره ودو شي اس دې نه بعد چې کیم دې ګلونې دا دې تو څوک سي دا تشې دې پورا دا د کیس دیس فارورډ چې کیم دا ګلونې زه دا ټول یو ور درې کوم دا مې ډیلیټ کړل دا نه را ډیلیټ کوم د اخبار د انګلیش اخبار یا تو سې نه لیکل کې یا بوک جوړوي هغه دې پورا دا خبره ودو ګلونې کسې زه دا دې ورته وایم چې ایزیکل ټو ګلونې ول ایزیکل ټو ار اے ان دی رینډم shift dalawal dalikal sara rogol gana acha dalikal kase yadra to sa vidas kase mustaqil versi vele cha adi mito se one column wo khali cha kala one column wo khali kada wo khasta no to badal kada no wo to gulone pada se 4 ke be ame sade parat cha na sa pagam sara wo sta tsai di to ve direct ro se gulone da kalma to da ga waye es pada kalam se mujwe cha da awal lika cha da kima do dalika de akhbar kho awal lika post vidan re likhe cha kima do padre likhe se awal ho gatha surkhi kho evi kana مشو سے گلوں دلتا غاٹھا سرخی جوڑا وی دا غاٹھا سرخی میں وہ خستلا ہم تا لوڑا ہوں لڑکی دا سر بروبارا ہوں اینا بعد لڑکی دا غٹولا ویر کہوں ہاں اے دینا بعد دا چ دا کیم لیکل لی دا لیکل میں زنے درے کڑل زویں چ دا لیکل گوشی کا دنے دا لیکل یا زنے درے کا دا لیکل لی اس پدا سے چ کیم دی کچے تا تو سے گلوں نے دا دے میٹو سا ادے اخبار پوس لکھا دو پوس لکھا دا نیرا پدا لون دے وے درے لکھر سی لیدنی میری گنا کچے تا میں اخبار بیان کترا وی دے انگلش ول اے دین بعد تو سے پروشی کسے بیا پیج لے اوٹ تر روشی پیج لے اوٹ تر روغ لو او زکہ چرتا داس کے سم لوٹ سے زویر توین چھ پدرے لکھے شہر تا تقسیم کا او داس کے سم زو وے تو سے وی نہیں دالی کل یا تر وستل زو خود دالی کل پوسی خود جی غوڑا زویین چھ دالی کل چھ دکیم دی دا دندر تا کا وی دا سی خروشی دادی تو سے کلیک او کی دازی اے نہ بعد وی گلو تو سے لوٹ سی کسے دینی دیتا وی لوٹ سی اے نہ بعد وی دیتا روشی سویر توے چھ دیس پوائنٹ فارورڈ دا تو سے وے نہ بعد اوکے کی تو سے چکلا اوکے کی دینا بات چکلا تو سے روشی ودا تو سے بدلوی دا پتری سے پدرے سے گلو نے بے پدرے سے چکی مدو تو سے سو اس بارو لی تو کنا دانی دا پوس سی خو سی خا بندر ولا دال کاندو تقسیم شو وی دانی را کیزے لکھے پلوندے تقسیم دی ٹولے دا دے مشرا گلو نے دے انگلش تے اخبار دے لکھلے طریقہ شوا ودا تو سی دی پیج بریک کاوے کا چرتا مشو کلم بریک کرو کت چرتا پیج بریک تاوے ترنگے پیج بریک کاون زو دا لکھل دی داغا دا لیکل ګلونه مود دې دې پر وکړل دای نه دې دې پر دازې اے دینا بعد یا مطلب دا لیکل لوي بس ټیک شو دا لیکل لاوي زادر ته وشا زادا وی وی لوړ زو یا یو چې پدا دې باندې پیج بریک شي بل دې ته ضروري شي بریک مطلب دا چې بل دې ته ضروري شي ډایرکټ تو سی وی نه ګلونه اینه خالی زوی پته شو سی پتی خارو لگا نه نه پیج بریک مین دې چې دنا کیز نکل نه وی دا ختم دا وی دا بل ته لوړ شي دا خپل استیم په ټیم دا خبره در ترجمه تو دا سوګه خبره نه وی پشه دا تو آر یو شای جک مو دو استعمال وی ا دېغه نه بعد وی چې مو دو پتو بونه دا شای لري می بار دا لینا دا دې سره د پیج سیټ اپ اوال اوریز وا سبو ان شاء الله عزیز میټوس پدا باندې بیا خبره کی چې پیج سیټ اپ شي دې میټوس نه نه رات شای پته دی ګلونه دا خبره دی پشه دا باندې میټوس ټول پی گوی سرا او دا ډېر زیات استعمالېږي دې پوجا باندې مو پیج سیټ اپ درته وخستلو و پیج سیټ اپ نو بعد وین صلی الله عزیز میټو سے پدا بوند چ کی مدو سٹیپ بائی سٹیپ خبر کی کنا او کچرتا دے مونا ویری ریا پڑ کا ویدا پدا سے سی دو ٹپ تھی جن ڈیر زیوت استعمال جی زیا در تا کا لکہ فار ایگزامپل پدا سے گلون دا ونڈو جڑا ول ندی پ یو ایس بی سے پ یو ایس بی دا خلق ونڈو سرنگ کو دے یو ایس بی تا ونڈو سرنگ ور دی می یو ایس بی سے دا ونڈو خلق سرنگ سیٹ کو دا بقدر تھا کا تو سے ونڈو 7 وی کا 8 میں وی کا ٹین میں بھی چکی میں بھی میٹو سے پو یوز بی سے سرانگ جوڑا بھی تو یوز بی نہ تو سے سرانگ کی کئی اے دے سرا سرا چکی میں دو گلو نے ٹیپ سے ودا تو ٹول درتا ہو شایا اے دے سرا دا خپل موبائل چکیم دا دا غوی دے غے کنیکشن میٹو سے اے دے خپل لیپ ٹاپ سرانگ وی سرانگ کی کز خپل غتا و نو سو یا گنا گلو نے وریا دے نو سو دولتا نا ز پ بلا کمرا سے نو سی پ بلا کمرا سے نا ز چکیم دا وی پتہ بانی سن ج چرتا ہوں ز دا خپل لیپ ٹاپ گلو نے زے دے دی نا ز خپل کنیکٹ کوائی شو بدا سے ز چاریا کڑائی شو تاس کے سمے نہیں زدا پیشاور شون گلو نے
خو چار به د مولا چې کیمه دو داغه وته شایو ګلونه داغه ودول دی پر د الینا داغه اسه یو کول زرین دا ګلونه کول زرین وی کنه ابو الکلام وی ساينټیست دا وی چې میسټیک انکوریز یور ایکسپیرینسز اینڈ ایکسپیرینسز ڈیکوریزز یور میسټیکس اف یو لرن فرام یور میسټیکس دین ادر لرن فرام یور سکسس ګلونه داغه پوی سره دا وی چې میسټیک غلطی انکریز یور ایکسپیرینسز چې سمه ډېر غلطی در نسی امیدو کو چې یو غلطی اوسې میځه شي پرېږدي دا وی چې تو دا غلطی چې کوم دی انکریزز دا یو ته وی یو ور ایکسپیرینس تو تجربه نه دیو تیری چې سمره ډېر غلطی کې دا مره تو تجربه غل نه دیو تیری چې کله تجربه دې چې څه پیدا شو ان ایکسپیرینس ډیکریز یو ور میسټیکس چې سمره تجربه دیو تیری به دا مره ترې شو غل نه دا مره دې تو غلطی ای تو غلطی کا میری اف یو لرن فرام یو ور میسټیکس کا چیر ته دې هغه خپل غلطی نه زده کول وکې چې مونږه کومه غلطی شو وسې تو شو دین ادر لرن فرام یو ور سکسس په دې نه خلک وي تو کم یبې ته نو سید خلک به ته نه زده کول کو په دنیا شو ګلانی سمرا خلک سبوز د کول سره کو دا کنه ا دې خلک غلطي تجربه لري شي تجربه نه ګلر بده یو دوی تور افه شي د نبی رو ثیوبل نه مطلب د کول سره کی خبره بده به ورته ګړه ګلونه چې تاسو د کول کی په دا پر تاسو نه تم کیږي چې دا به شي باندې پیژنو نه ګلون تاسو د کول د کول د کول ان شاء الله عزیز داس کې سمور دی می د کنه سبو خلک چې کیم پروګرامینا سټ کوي سکسکو ا کمپیوټر د نیو ګلونه ان سبو کیم دی تر سوال یو بار دې نه مې نن سبا کو په سیټ اپ اول اورځوا سبوت پرونشل ادمی رو دویم اورځ وی او دا مې خري سبق شو او زه تاسو یو بیا وی چې کچته د میرو خپل په غابوند چې کوم د یوټیوب باندې میش خپل چینل لا چې کوم بهر تک سونی بهر تک سونی پر مو دا خبره چې تاسو سبسکرایب کړئ ان شاء الله په دا باندې د خپل غن علاوه نه راز یو تای چې کوم دی میزه په دا باندې کوم چې کوم ټیپ درته وشل دا ټیپ سو یو پرسه وای دغه نه بعد چې کوم دی نه راز ته شای ان شاء الله ولادي دا غره ته شای په دا باندې ملوي چې سکرتای السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.